بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه ستاسو ورور او تاسو ګورئ اکټیو ټي وي. نن مې ستاسو دپاره یوه بله زبردسته خوندوره او معلوماتي ویډیو راوړې ده. په دې ویډیو کې به موږ دا خبره کوو چې آیا په تراویح کې ختم القرآن شته او که نشته، او مفتي صاحب نه به دا خبره اورو چې د تراویح تعداد څومره دی، 2 رکعاته دی، 8 دی، 20 دی، او کنا تر 45 پورې په روایتو کې شته. او نورې قیمتي او خوندورې خبرې به د مفتی محمد منیر شاکر صاحب نه اورو. نو تاسو درخواست دی چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دا ویډیو وګورئ، مخکې ملګرو سره شیر کړئ، که څه معلومات پکې وي نو چینل سبسکرایب کړئ، د فیسبوک پیج هم لایک کړئ. نو راځئ چې نورې خوندورې خبرې د مفتی محمد منیر شاکر صاحب نه واورو. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، موږ سره اوسئ. ورکی دی مٹھایان امراوڑی ختم قرآن دیم پکی راوستا نپکی ختم قرآن شتا دا نفل دی رورا نفل کچوک دو رکاتا کئی کچالور کئی کپنزوس کئی پنزو چلویختو پوری مصنف ابن ابی شیبہ ذکر کری دی پنزو چلویختی که چلویخت آئے دیوی میاشتی مسلمانا اے پتراو باندے والاڑا چوئی یہ رجی چا تراوی ونکی رجائے نقبلی گی علیکہ دا نفل دی تو ایچنا جی رسول اللہ پا دی باندی تاکید کڑے دے نو مسلمان استاد ربان دے قسمی رسول اللہ دا فرض رجوع علاوہ ایامی 20 ٹول عمر ساتلی درے ورزے پر میاشت یار لسم چوار لسم پنز لسم رویا دیتا ایامی 20 وائی رسول اللہ فرمائی سوک دادری روجے ساتی لکد طول عمر روجے ساتی لے آمدارنگی رسول اللہ دا جمعرات او دا سموار روجا طول عمر ساتی لے دا نمیاشت کی دا سموار او دا جمعرات اتو روجے دا شوے او دریہا غشوے سمرا شوے یہ اولا سورازے دا یہ اولا سورجو باندے دمرا روایات دی چی دا تراوو والا روایات بدے ہیرشی نو کچرے توائی چی چوک دان نفل تراوی نکوی رجائے نقبلی گی نو مسلمانا دا تچی روخ کال ہر میاشتے کے اولس رجے چی حاغات نکوی نستبا رجا سنگا قبول شی تو والی نوائی دا اولی ضروری نہیں آسان گران شہرے کا اگا گران دا نا دھون چی اے مسلمانان نیم حدیث ولی منی محمد الرسول اللہ تا سنت دہغا نسبت کرے چھ محمد الرسول اللہ مواظب بہی رسول اللہ کمو خبرو باندے چھ رسول اللہ ہمیشوالے کڑے مولا سیبتانا میں اوری دلی تو خواہی چھ روجکے سر دریو رضی تراوی کڑی بیا رونوات نوخی ہمیشہ ندی کڑی بیا سنت سنگش بیا ضروری سنگشوی دا خوی دریو رضی کڑی بلا خبر آوارا مولانا صاحب پیغمبر علیہ السلام چھ منی لگ پورا یومنا رسول اللہ تراوید مسخوتن پا وقت کے ندی کڑی گلونو دریم حصے دا شپی کی کڑی دی قیام اللیل صلاة اللیل و مولانا طول عمر دا نیم روایت منون کئے یہ وقت دے شب برات متعلق یو حدیث وی دے چھے یہ رجی قبرونو تا زیارتونو لبازے دا سنت تی من درنا پختنو کا و مولانا صاحب قبرونو تطلل پکی چنگر آگلی تاوی چھے عائشہ صدیقہ فرمائی چھے یواش پا معولی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوتے میں والے پیغمبر موجود نو ماوی چھے پدے تورش پا باندے چرتا تلے دے زڑکے میں شک رہا گئے چھے زمان نمبر دے دے لکا بلی بی بی لورغلے دے یعنی شک میں اوکا یعنی بدگمانی میں اوکڑا پا خبر خو پوئے گے شک میں اوکا بدگمانی میں اوکڑا پاس دم ماوی چیز رسول اللہ گورم چھے دے مانا علاوہ زمان پا نمبر کی کمی بی بی لورغلے دے ما چھے اولی دو جنت البقی کے والارو قبرونو لے دعاگارے کولے وہی زکا قبرنو تطلل سنتی نماوی پورے مانا یو خو رسول اللہ پا دی حدیث کے دشپے تلیو قبر لطم دشپیزا دویم خبر ادا چھ خزور باندے بدگمانے شے ہوا نو تابا دے دن لگا خزا بدگمانی ہو کی چیر جی سڑے میں چرتا تک پورا عمل دیکھ کنا پورا عمل کوا کنا دیل خود نگوری ملاسب چھ عائشہ صدیقہ با پا رسول اللہ سنگ بدگمانی کئی دا عقل خو تعالی اللہ ندے درکڑے ولی تدلکی فقیری تعالی چی ایران سر علی گلی دی تا پہ آمنا وسلمنا ویلے دے
خو پورا پیمانه نو رسول الله تراوی د شپې کړي دي د ماسخوتن مانځ سره یې نه دي کړي ماسخوتن مونځ به وکړه بیا به کور ته ننوته بیا به د نیمې شپې راووته تراوی به یې کولې او صرف 3 شپې کړي دي تا ویلي دي چې 3 شپې ته وایې او سنت هغه وي چې همیشه پې همیشوالی یې کړی ملا صاحب کم کله به یو غر واچوي کله به بل غر واچوي دا ټول غرونه دي د ختمېدلو والی اس صفا خبر روانی دی مولانا صاحب دا مخلوق بندگی پریگدا مولانا صاحب دا رب بندگی شروع کا کما خبر چی اللہ کڑی دا کما چی رشتیا رسول اللہ کڑی دا بس اگے پوری ون خلا پریگ دوا نور معبودان پریگ دوا نور شریکان محمد الرسول اللہ اللہ سرم شریک کوا نور بولیان خود علاقے سکی نوی تر کم وقت پوری بخل کو توی پلان کی سیب لکی دی بہرحال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکم سڑے ازدما امت سر زیادے کوي اے اللہ تور سر سختیو کا مناسب تخم دے امت سر دے نخرے اکڑے کمی رجی چی محمد رسول اللہ طول عمر نیولی دی خستان ندا خواہ آغا دے سنت نکڑے او کم ان چی رسول اللہ طول زندگی کے دریش پہ کڑے رے آغا دی دمر اوگد کو چی شلو رکاتو اتو رکاتو باندے دے چوار لسوات علمنگو جنگولو آگے جگڑنا علاوہ ورکی دے مٹھایان امراوڑے ختم قرآن دے پکی راوستا نپکی ختم قرآن شتا دا نفل دی رورا نفل کچوک دو رکاتا کئی کچالور کئی کپنزوس کئی پینزو چلویختو پوری مصنف ابن ابی شیبہ ذکر کری دی پینزو چلویختی چلویخت 40 رکاتونو پوری ذکر دی اولی نمانی مولانا سے یہ رجی دادی امام صاحب مذہب دے خواہ ماوی کدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مذہب مانے خو خیلی چھ دی امام صاحب والا مانے آبلوی چھ دی امام بخاری صاحب والا مانا قربان دے شم منگا دا اللہ والا منو دی چا منو دا محمد الرسول اللہ نوم پاکی زکا ناخلو چھ محمد الرسول اللہ دا حق بندہ دے اللہ چی چوئی رسول اللہ بہو مگوئی دا رسول اللہ خبر بخپلا نہیں دا رسول اللہ خبر بخپلا دا رسول اللہ خبر چیوی اغا دا رب العالمین خبر وی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا اللہ نبی چی کم قرآن پیش کئی اغا صرف وحی وی صرف وحی اب ازاننا خبری لکھ بہرحال اے مولا محمد الرسول اللہ فرمائی سوک زما امت سر سختی کرے زما امت تا عبادتون دزان نجوڑوے زما امت جہنم تبوزی زما امت باندے نور خدایان منی یا زما امت صرف پر روجہ کے راغن کی دتا سولی روجہ کی عبادت تا دیر زیاد متوجہ سوچم کڑے ام دو مولا گناہ اگر دی میاشتی دمرا فضائل دا دروغ و فضائلی ویلی دی چھتوئی چھ بس دقا میاشتا نور چشے پکی نا گلنو ہر ورز عبادت ثواب دے ہر وقت عبادت ثواب دے ہر وقت دروغ ویل گناہ دا ہر وقت فراڈ گناہ دا ہر عورت کنزل گناہ دا ہر عورت زنا گناہ دا ہر عورت غیبت گناہ دا ہر عورت دکھا گناہ دا ہر عورت موند فرض دے ہر عورت دا اللہ عبادت فرض دے یواز رجا ندا یواز رجے سرکار نکیگی پریوی ماستے باندے رب العالمین غلولے نشی